الیکشن راغه نو وټ چاله ورکوي بلال لب ورکو کنه بلال خبر خور کنه وټ چاله ورکړي لاټین لا وټ چاله ورکوي بیبولا بیبولا بیبو تاسو چاته وای بلال بلال ایت دی چې چاته اسی مو چې په اقبال پلازا کې اوسم قدر منو عزت صفر لراشي بل ورځ یو اجلاوی لاره داسې سوکرا ولی چې ما عمری او اجل بوزی پاغه یو داسې پر اختراله چې هغه لندن ته بوته دا هغه مرګری دی چې کشپای او کورزی خپل رزق تا ته په سړک درولی دی ستا وال ټکول ستا کنزلې او کله کله ستا د شپلې نه وته اکولې هم د دې ککرې خوري خو صاحب د الله تقسیم دی دا په دې وړو وړو کوټنو کې ځان چې سنگار کې نو تا ته ولاړی چې ستا په اوجه کې بلک توشي نو دوه پیسې به راشي د الیکشن په دغه شپو ورځو کې قدر منو په دې هم مړه غواړي چې د دې هم یو کس نمائندګي وکړي او د دې دا ترته کې کمی شي دا پنج بای پنج فټ په دې کمره کې دا شاه زلمی دا د چا نه راپیدا دي دا څه د ګوګل نه چا ډاونلوډ کړي نه دي دا هم په دې معاشره کې راپیدا شي خپل نوم ولا مور پلار کی دي قدرمانو بیا یو داسې ګرداب راشي چې د ځان سره بوزي او په اقبال پلازا کې ودري دی چې چا تاسې مو چې په اقبال پلازا کې اوسم قدرمنو عزت صفر لراشي زمون پښتانه درانه خلک دي دا درانه خلک دا خلک ځان ته غړي چې کار ډېر سپک دي الیکشن راغې نو وټ چاله ورکوي بلال لب ورکو کنه بلال بلال زمون کس ولاړ دي نو راغې دلته کې خبره ته او راغلې وو او جی راغلې وو او ماغه لب ورکو او جی دا تاسو کوم چې په دې اقبال پلازا کې سونه مرګري اتا سو وی به یو نیم سل دوه سبب وی یو نیم سل دوه سبب دا هډیر خلک دی ها کنه یو لیم سل دوسه وکسان دی نو تاسو خپل کې په پاټو تقسیم خونه هم دغه یو خواجه سره نه هم دغه هم دلته ورکو ها ها دا یو لیم سل دوسه وکسان سخیټه هم لري دا خورس کې سر بس دلته ولاړو کچار الله سره کو به خو کچار الله سره نه کوم دغه شان دي ناس ته نو مخ کې مونږ قتل چې د شپې په تیرو کې به تاسو راته او سهار وختي تاسو راوته نو دلته د شپې او دغه پته نه لګي کسان راځي دلته کوم د سي په مونږ پالن کوي ابل ورځې مثال کسان وشته زخمیان دي هسپتالونو کې پراته ها او دلته کې په دې لار کې وشته نو بس هغه دغه مونږ سيوري ګوزه کده ورځي او کلی ته زیرا ځي کنار سبند نه زو راځو ها واو ها بچا تکلیف خوشتا دغه خو ته وو چاله ورکه مرخ کار کیږي بلال بلال او دلته رسونه مو دوشوا دلته مې تقریبا درې چلور میاست کی تاسو رسونه مو دوشوا زما لاس کال سونا لاس کال لاس کال ډیر ډیر مهرباني را بس خو بداویم چې لاس تاسو ترته کې کمی شي لاس کال او پدې کې تیرول زداویم چې یو سړی جرم کی کنه او قتل کی نوم په سنټر جیل کې سو لاس کال نه تیرې خو د خپل ژوند دوی په یو داسې جیل مجبور کړی قدرمنو چې دې جون پسې اړاندې شو دا خبره ټیک ده ډیر ډیر مهرباني ها د ووټ حواله سره مې خبره کوله چې ووټ چاله ورکوي بے بولا بے بولا مدینه لوا بل سو رال الیکشن کمپاین د پاره ها الیکشن کمپاین له سوکرا له بلالو وغیرہ ها ډیر کسان راغلي کوم بے بولا ورکو ووټ چاله ورکوي بے بولا بے بولا ها بے بوتا سوچا تا وای بلال بلال ایت بلال ایت بلال ایت دلته رسونه مو دوښو دلته مې ډېر و خوشو داته نه هکاله بکی اون پدې ځای کې ها په دې پلازا کې خو ډېر زیات تړته کې دي ته سره دا وخت څنګه تیروي ها بس ډېر په مشکلات دي او سار وخت تاسو بنو سنگارو کې ودرې کې څه وجه ده بس دم د دې لوکو کې چا غم خادي ولا بوم دي کنه یار دوسره شي لشلو پیدا کې خدا کنه بس الناس دې الله درد ډېر ډېر مهرباني الله در باندې احسان وکا Garden City GT Road Pehawar Air University Azahel Drive Port Sara Nizde Da Khyber Pakhtunkhwa Hukumat na manzoor shwe Da Navi Dawar Tol Sahulatuna Payozai Jumat School Hospital Community Center Play Area
فاملی پارک، جدید سیکورٹی سیسٹم. د معلوماتو دپاره رابطه وکړئ کنیکټ مارکیټینګ پرایویټ لمیټډ، موبایل نمبر 0334 88 66 003. د خپل کور شروعات صرف د 1500 روپو نو. ڈاکٹر ارم زیب ڈینٹل اینڈ سکن کیئر اسٹوڈیو، ٹریٹمنٹس اویلیبل، کیمیکل پیلنگ، میزو تھراپی، اسکن گلو، ویٹ ریڈکشن، ہیئر ری گروتھ، ہائڈرا فیشل، ہیئر اینڈ فیس پی آر پی، وائٹنگ انجیکشنز. نئے دور کی جدید مشینوں سے اب موجودہ سہولتیں دستیاب ہیں. مسوڑوں کے تمام جملہ امراض کی تشخیص اور ان کا علاج. رابطہ نمبر 0333338037. کزتا ته خبرو کم چې پما باندې ټول خلک عزت من ماته کړی دا چې زما عزت خوښ دي کنه تاسو دې تړتک بس بس کې اجتماع نغم ته دعا غانې کې کونډې هم ته دعا غانې کې غریبان هم ته دعا غانې کې کم ته جیمز ته دعا غانې کې خلک سر جمند تړه والی دا هم دې د پاره باندې خلک باندې خلګې ته ډیر ډیر مهرباني دا ویل غواړم چې تاسو سره تړلې چې کمې تړتک لري دام لګي کمې شي استاد هم څوک نمائندګي وکي کنه ها وا بس الله دې مدد وکي زمونږ سونه مرګری عدالت کې په اقبال پلازا کې لته اویا ته کسان دي کنه او د خوراک څخه مو سپوزیشن بس خوراک څخه په خپل برابر وکنه نو پروګرامو لزه ها وا ولې نه زه نو سار وخت هم تاسو کسان راځي بوزي بس سار ټیم کې پروګرام نشي ک پروګرام نشي سلیماته نشي سلیماته نه هم دلته پروګرام کې جی دا اوس چې الیکشن نه نو سوکرال کمپین لدا نور خلک چیر راشه مونږ لرا نه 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 اسو کوم نګراغلی تاسو خواجه سره نه سوکراغلی چې کوم ولاړ دي نه نه دراغلی نه راغلی نه نه نو تاسو سو مخکې چې تا ووټ ورکړې دي کنه ها ورکړې مې ورچا ته مور چا نه مور کړې دي ووټ مخکې پر څه چاله یو بل ورکړې دي کنه لکه چې کلو کې ما مشران په وخت یو بل ورکړې په دې فیلډ کې چې راغلی بیا وای چې اله ووټ نه ورکړې دون راته ها وا نه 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 دا کوم پیزل دي دغه لا ورکو به بولا ها زبس بار لغیل خدا زل ووټ ورکې چې تاسو نمائندګي وکي څنګه چاله څنګه چاله طبيعت خره خیم زه خو چراشم تنه نا مواچ خبر اورا خبر اورا کنا ها نه خازم دغه ځای کې اوتره کرا زم ما دغه ځای کې اوتره کرا مخمانه بس دغه ځای کې اوتره کرا خا میدا زل ووټ چاله ورکې زګور مچ هر چاله مې ورکولو هر چاله مې ورکولو غري ستاسو خواجه سره نه چیر وټ دازم مونږ راکا نه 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 دی راغلی نه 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 ګر چتا وټ ورکړي ها ډیر مې ورکړي چاله دې ورکړي ها وټ چاله ورکړي لاټین لا لاټین لا خلا ټین له وټ ورکړي دازل وټ چاله ورکې دازل به پی ٹی اے والا لا دازل وټ چاله پی ٹی اے والا لا یې ورل ښه ٹھیک شو مارال قدر مونو په مونږ کې یو درې مخلوق هم دلته ژوند تیری خواجه سره ٹرانسجینڈر منگنا نہیں وہ کوشش دام کچھ دین ہم تپوس کچھ بھائی ووٹ خوبی بھی خام خا شناختی کارڈ جوڑ کر دے زی ورز بل ہم کو ماں چھ دا اقبال پلازا چھ دا کم سڑی پہ ہلکا کے راضی نو زاغت ہم دا گزارش کو ماں چھ تاسو دا ووٹ تپارا دل ترات لیشے دوی تم وینا کولی شے دا دین ہم تاسو دا ووٹ گختنا کولی شے چھ منگ بس تاسو دا پارا سوکو قدر مر ضروری خدا نہ دا چھ زمنگ چھ کم ایم این ایم پی ایس سیٹ تک کم کسان ولاڈ دی اوسر پمنگ دی اوگر سی پکار دی چی دیل عمر راشی دی خلکو تا ہم دا جند اگر آنو خی چی بھائی تاسو اوٹ ورکے منگ بس تاسو دا پارا ہم سنا سکو منگا پدیخ پر ہونا کی یو کوشش کردے دے چیرا دی ہم دا خپل اوٹ استعمالو کی او دی ہم یو دا سی خپلی جند دیر کی سنگا چی تاسو ما تیرا وے اوٹ چالا ورکے سر اب دا وائے اوٹ تیرا چا دے اوٹ تا چا دے بس بیبو لگو دو نکار بیبو راگلی دا تاسو دلته مزدوری کاوه ها ها ګړډ سونه مودې راسي ډېر ډېر وخت نه کی او دا خلک ګوره ها جی د دې ته چې ګوره ستا زین ته څه خیال راځي بچا زمونږ زین ته صرف په مزدوری راځي غلط کار ته صدقه نه راځي نه خو به ما خو دا به خپکه چې دا هم خلک دین سانه بس په دې کې ما بل ورځ یو اجلاوی لاري داسې سوکرا ولي چې ما عمرې او اجل بوزي پاغه یو داسې پر اختراله چې هغه لندن ته بوت چکرو لګه واپس دغه دې راغلی دي د دې خو ډیمانډونه پوره کیږي خو د مزدور غریب نه پوره کیږي بدغه کې مونږ نور څه نشو ویلې هغه مستې ګټ کو تروټې ګټ نو بس دا خو دا جینو دا کروټې پسې لګیا یو روټې پسې منډې ترړې په دې روټې کې دومره قدر او دومره عزت ته چې تا ته پته شکر الحمدلله دک په دوی په خپل وی چې تاسو 2000 ګټې کو مونږ لز زره مو ګټو برکت یې نشته مونږ په دې خلکو مخفقي ګو چې دا کم ګرداب ته الله ری ولا
د خیر از سبب امين امين الله لري وته د خیر ودي توپيك ادا پرمایي سره ته وچ دلته دونه تماش بین ولاري دا ولي ولاري دا جی بس دا لار د بس کتو سره چې کم دي دي لګز لو خوشاليږي او جی توایا کنه زبر سیس نشم ویل ولاري سګور دل تکار کو ټول لاړ لا ټول تختې دل دا ټول تماش بینو چې لاړ اجي سپت سره راغلي نو پس تیرې دم تاسو سره د ما ملاقات زړو چې دره زدا سره ملاقات وکم تاسو پروگرام د پټي وی ګورم ډیر مهرباني او ډیر خوشحالي ګم او ما ویل زه به د دې چهره مخامخ څنګه وینم او بس زما ډیر ارمان او سلور میشت ول روان ان شاء الله د هفته پورز نو زدل تر غل امزان ل می بیک میک او دا پروگرام غشتو نو چې تاسو می ولیدي نو ما ویل چې الله شکر دې چې ولنې دیدن می اومده سره شو ډیر خپل پروگرام ستاسو راځي ډیر خپل د حیا د عزت خبرې کیږي او ان شاء الله دیلم دی الله هدایت نصیب کی او دا مؤمنان چې راځي دلته کنه تماشې کوي دا ډیر بد کار دی د دې د پاره چې په جمعات کې کینی او د الله ذکر او اسکار کوي دی باندې به الله راځي او الله به خوشاليږي مونږ بخپل پیغمبر خپل الله پس رضا کو پدې نه چې دا خلک راځي او د دې تماشې کوي دا زموږ غونټه انسانان دي نو مونږ دا وایو چې روره دا سرک پری دی دلته ودرېږي ما دلته هیڅ کلم مو ودرېږي دا صدا ذکر او دا اسکار زینه دی یو سیټ تکې نه الله یاد کوي کدا وسمې سوار واچوي که وسم نه زیتنه تنګول مکوي نو ان شاء الله ستاسو دیدن د خیر سره ک بیا زندگی و بیا بدر سره کو الله مباد لرا الله خوشاله لرا او الله دې دې ته د نیکه دایت نصیب ټول وای امین لکا امین امین